کم اسباب دسی دی چه دا آغی پروجه دا انسان یقین برابری گی یقین با پس برابره یو سبب داره تدبر پی القرآن قرآن که سوچ کول دویم سبب سیرت در رسول الله قتل دریم سبب قرآن که دا وعد و دا وعید دا عذابون و آیاتون لبلستل سلورم دا انبیاء و دا نیکان و تاریخ قتل پینزم دا قیمت علامو که سوچ کول شبکم دا اللہ نا دعا کول وم دا اللہ مخلوق کی سوچ و فکر کول اتم دا نیکان و خلق و مجلسنو کی کیناستل محمد ابن عبدالعزیز ابن احمد العلی بنو یو عالم دے کتابی لکلے دے علی یقین مفہومه و اثاره دین بانے امام ابن قیم رحمه اللہ داغ کتاب دے مفتاح دار السعادہ اگے کے دے یقین دے دے فوائد ذکر کھڑی دی دا فائدہ دا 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 یقین دے مهم شے دے خود دے یقین نہ ورا دا قیمت صفت کے قرآن دری قسم لفظوں نے ذکر کئی کلو یومنون کلو یصدقون کلو یوقنون دا درے والا الفاظ برازی معنی شرعی یو دا لغوی معنو کے بے سمامولی فرقی شرعی معنو کے فرق نشتا دے بیادی جملہ کے چھو بالآخرت ہم یوقنون تقدیم دا مجرور شوئے دے مجرور کم دے بالآخرتی دا جاری مجرور دے و پرستا یوقنون پر متعلق دے متعلق ہم مخی نرستا سکتے کتاب کی میلیو کنے چھے دا ضرور دی او ضرور چھے دین دا مخی نرستا عمل کی دا دیر ضرور دی خواب زکا دیل ایت پی رائحتم من الپیان دا پیان یو بوی و لفکار دے شرجامی کی وین دا پا منزلے دا محارمو دی خواب خور مور نا سطر نشتا ضرور چھے دین یو توسع پی مالا یو توسع پی غیری ہی یقین با کئی سوپین رالو اینا دا خود پیرانو یقین تے مراد دے چا یقین تے مراد دے پیرانو یقین تے مراد وی پلانے سے وی دے یقین مرتبے تا رسید لے دے یقین اگئی دے تا وی وی دا درے مرتبی دی سبی دعی استلاحات کئی پناہ پی شیخ ہو پناہ پی رسول ہو پناہ پی اللہ حال تا کتابونو کی میں ہوئی وی نقش قرمانی ہو سلیمانی ہو دس شیع ہوئی وی دا با جوڑ کی او تو رچر گبالا لگی او بھٹونو زاویو با تبینی توی کی نتبا مرتبی دا یقین تا ورسی گی نبی آبا تو وی دس شیع اگا منطق کیتا سیوی دی حکمت کی کنا واجد دا قوت القدس بشی قدسی با قوت بتا پیدا شی چاگی تا مرتبہ دا حدث ہوئی انتقال دا مبادیونا مطالبو تا دفتن واحدتا بیا یو دا دروغو قسی اولا ذکر کردی دا دا مرتبہ وی افلاتون تا حسیل ہوا افلاتون لوی جبریل را گئے ابی گورا دون سالیمان دیوئی بے بوئی اسمانون و دزمو کو علم تا تا بلکل مستحضری منز بم بیدل تا نکے وئی کابیل بزی وئی اپا گلان اکثر ناستی منزو ننکی نتبو تاویوالی مننکی ندیوانی را پیر سیب کابیل زیخا نو پیر سیب خرسار نصرف دویو لیٹرین تن نواتنو کدیتا دی کابوی کام کل کم خوالی را ایروی کابیل زی دا پیر سیب چیزی را کم جاز ٹکٹا رسی ٹکٹ دی منتا وخی کنا پاوا بانی زیوی خیل کوا جرد کم تاس کلمر سر اس پیمیو نلیگی روان دی پخوا دی دلتا دا او دا بلی ایسار سجدہ زیرتو اسے دی چنگڑے متوارک کردے دی آغا دا غتی استے دی دیکھ یو بلا ناستوا یو تک تور سندکور کے ہو 1988 تقریباً دیر شکال اوڑان دی
منګه د حدیقه العلوم کې طالبانو منګه زور اورو علاقه سکه خبرې رادو ال ته چور ټول ورلمو دې ګورو پیر سره ته مونږ کې کنه کې نو موري دی وای وای دی یو من سکاره خوړلې د سکور نه نو یو من سکاره خدام بر سر می خم نشو خوړل ته څنګه خوړل تور بلا ناس تا مون مون نشتا بل څه نشتا دا پردی خزی بول راتلې او په شابې ډبولې وای پیر سره ورنګ کړه ها وای دا درجه دی یقین ته رسیدلې دا به دی ویلې اوس مو یې راځي یقین ته رسیدلې نه پیر سره خونه دی سم رسیدلې پیر دی وای ښا اغه اخبار کې یو واقعیا راغلی و اکثر مونږ یو د عبرت لپاره کراچۍ کې چیرته یو پیر صاحب د څه خوځېدل هم د څه وجه دې کړو موریدان یو ته ویلی ولی پیر صاحب څه چپ شو یاره یې ګلګیت کې زما د مورید په کور باندې ور ولګېد او دلته نه په ټوکلې مړ دې ښه زنده‌باد حقی پیر اغه پسې کوي راغې کور کې خزې ته وی پیر سے بمانے خواہ یقینی کمال تر سیدلے سنگا گلگیت کی وہ رو لگی دا ہو دل تنے مڑکا اخذے ہو تو امڑا تم درو جنے ہو دا پھر تم درو جنے ہو لیکن کپی کے تباشے وینا وہ تو امڑا شا پیر سے تو ہوا ہے چھے بس تا غیر دا تزما میں میں خود تا پوستے ہو کہ جی پیر سے سب اخری ددائی خو مد نظر گیڑ ہے کیا نا څو خړل او پاتې شو هم خړل او هم نه خړل نو او ته وایي چې خیر دې زده سي یو چرګوټه سور کاو به خړو گیدړانو غرض ټول څه چرګان خړل چر چور چې دې قاتل گیدړو لومبړې ښا اوی سیدا دې سنانا چې دې چاولې ورچې پخکړې او لاندې په چرګي خیره مؤمن د الله تړکې چي د باز سړونه د خزو عقیدې کي الحمدلله پیر صاحب چرار بوت سټ کې نه اسس خفه نه اسې اخبارم د قصره واستو و نو هغه دغه ته وې سنانه چې پیر صاحب خراب مهربانه شي او خوري دې مورید ته دا پیر صاحب وایي چې ډېر ګڼکب سړې ګوره ما سره واده د چر کړیو سپین اوریجو طریقې نه ونه اخر زه ډانګې راوړم سم سی وای پیر سره به ول سوې وای شپاره سنیم سوا کیلومتره گلگیت کې اور وجنې او نیمه ان چلان دی اوریجو کې چر کې نه نه کټ کا په تاسو یقین دی درو جن خلک دی درو به وای او غا کوي چې یاره دی پیران نه مې من پیران منو خو ګټ کفان نه منو یو پیر یو ګټ کپی ست صحیح پیر شبریله چې د الله بندگی کوه چې مونږ تاونه منو مونږ خود پیران منو علما منو خو مونږ یو ګڼ کفان ګڼ کفي مو کوي پیر سبب ته په صبر دي کور ته نه وته دی ملک دا وکنه نیغ بروانو محمد رسول الله پر دي کور له ورزي صاد رجلان کور ته ورزي وای اجازه ده درې ځلې اجازه غواړي دی وای نه پیر سه خو پیر دې ده بدن نه ورزي پیر نو وای چې ستر کړه دې او پردو کورونو کې به پردې خزې به په شاړه بولې او چاله به خپل کې لاړې چلې او چا یو څه ودا پیر دې داسې پیر دې عائشہ به وای د محمد رسول الله لاس چرې د پردې خزې سره دې لګېدلې نو ته که صحیح پیر نو پردو سره نو څه سره لاس نه لګې او دې خلکو نه مغه فکر او هوش ختم شوی پردې سړې به د کور بار پنځ تنه نه ایست او ما پیر سي دې اره که پیر دا پیر دې نو حجره کې کینه و کنه دا کور د خزو پیر دې نه پیر خود سي نه پیر خدای چې خپل عبادت خانه کې ناستي بندگی کوي او دا درجه دې یقین ته رسیدلې دي وي ګورو هم یو قانون یقین مراد دې نه نه دا یقین نه دې مراد دې امت کې یو خټ پیر دې چداغ پیر نوم دے شیخ عبدالقادر جیلانی مشہور عالم دے بیر خبو یا سڑے دے الحمدللہ کتابوں نے ہم لکھلی دی غنیے لکھلی دا نور کتابوں نے لکھلی دی لوی زوان کو تا چوک کوئی
بعضی خلکو ته د بغداد صاحب ورته وایي د بغداد ولی دی وایي. دی وایي زه یو شپه ناست وم، د الله بندګي مې کوله چې ګورم د اسمان نه یو کټ راغی او څلورو طرفونو ته ستوري ناست دي، پړقا خیجي، زما مخې ته کېناست، اواز یې راته وکړ. عبدالقادر وایي ما څه وایې؟ ویل چې موږ الله را لېږلي وو ملایکې. چې عبدالقادر ته وویوه چې ته د یقین درجې ته رسېدلې، نور منځونه مه کوه. ښه، شیخ عبدالقادر ورته وایي یا به تاسې دروغ وایوئ یا به قرآن دروغ وایي، بس دوه خبرې دي. قرآن خو دروغ نه وایي، الله قرآن کې وایي واعبد ربک حتی یاتیک الیقین، یقینی مرگ چې له راغی هغه پورې بندګي کوم، زه ژوندی یم نو څنګه لمونځ پرېږدمه؟ کټ اوچت شه، اواز یې ورته وکړ. عبدالقادر که د قرآن او سنت علم ته څه نه وې، داسې ډېر پیران مونږ ګمراه کړي دي، ښه دا شیطانان راغلي وو ته. دی به سر وایي یاره پلانې صاحب وایي یقین ته رسېدلی دی، یقین یې بیا دی غاړې ته به یو غټ کچکول چلی او دا مشکڼې به یې چلی او دا ګوتمې به یې ګوتو ته چلی او څه زنځیرونه به یې چلی، دا زنځیرونه خو الله جهنمیانو ته چي. قرآن چې ذکر کوي که نه مقرنین فی الاصفاد، الله وایي زنځیرونو کې به تړلي. ښه، بعضې وایي یاره ورکه څه ګوره، که ور نه کړي نو پیر صاحب ځمکې له یو ډب ورکړي نو بیړه به دې غرکه شي. وایي دا پیر صاحب چې په ما بیړه غرکوي، خو دا ځمکه دې وایي ځان له دې یو څو روپۍ تېره وباسي، ځان له روپۍ نشي را پیدا کولی، موږ باندې کورونه راړئ. یقین نه مراد دغه یقین نه دی، ښه پوخ عزم چې هغه په شک څه نه ضایله کېږي. والذین مؤمنان هغه خلک دي یؤمنون چې ایمان راوړي بما په هغه کتابونو انزل الیک په هغې قرآن، دلته ما نه مراد قرآن دی چې نازل شوی دی پیغمبر اتا تا نو تم پیغمبر یې کنه. وما انزل من قبلک او ایمان لري په هغه کتابونو چې نازل شوي ستا نه مخکې. وبالآخرته په هغه ورځ وروستنۍ چې آخرت دی هم یوقنون، د یقین کوي. اولئک علی هدى من ربهم واولئک هم المفلحون. دې جملې ته جزا د ما سبق وایي. او د مؤمنانو دوه قسمه حکمونه، دوه جزاګانې، یو ته جزا دنیاوي وایي اولئک علی هدى، او دویم ته جزا یې اخروي وایي واولئک هم المفلحون. دواړه ذکر کړي. د مؤمن دنیا کې جزا دا ده چې دا مؤمن د هدایت والا دی، هدایت که ګوري ایمان او تقوا کې دی اولئک علی هدى، او آخرت کې جزا دا ده واولئک هم المفلحون، دا کامیاب خلک دي. اولئک اسم اشاره ده، او اسماء اشاراتو کې د جمع صیغه ده ورخه، مذکر مؤنث دواړو د مستعملیږي. کتاب کې به ویلي وایي دا اولئک جمع د اولا ده، اولئک جمع د څه شي ده؟ د اولا ده. اسماء اشاراتو کې مقصود مشار الیه، نو دلته مقصود مشار الیه څه دی؟ دغه پنځه صفتونه نو معنا وکړي اولئک، دغه پنځه صفتونو والا خلق علی هدى من ربهم، د هدایت والا دی، هدایت په دغه حاصلیږي. دویم قول داده بدایو تفسیر کې شیخ الاسلام وایي وایي دا جواب دی د یو سوال مقدر، هغه دا دی کله چې د متقینو کې دا پنځه صفات رال نو ماذا یحصل لهم، دی له بالله څه ورکي؟ خلک وایي که نه پلانې دا کار وکړه وایي څه به راکړي د الله؟ نو دا متقین چې دا پنځه صفتونه یې کله ځان کې راوستل نو ماذا یحصل لهم، دی له به څه ورکړی شي؟
نو جواب وشو اولائک علی هدن دنیا کې به هدایت ورکړې شي و اولائک هم المفلحون و آخرت کې به څه ورکړې شي فلاح بوله ورکړې شي کلمه د علا عربی کې کله علا استعلال راځي اوچتوالی ده لکه سوره مؤمنون دویش کې وعلیها وعلى الفلک تحملون علی الفلک څه معنا د پاسه د کښتۍ نه او کله کله علا په معنا د پیسه راځي سوره قصص پنځلس کې برای شي ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها أنت على حين غفلة سمعنا في حين غفلة قصص بنزل لسكي أو كلا كلا على فمانا دا عن سرازي عربي كي وشير دي إذا رزيت علي بنو قشير لعمر الله أعجبني رزاها بنو قشیر چې کله زما ناراضی شو لعمر الله اعجبنی رضاها کله علا د پاره د تعلیل راځي دلیل دما سبق ولتکبر الله د الله تکبیر بیان کوي ولې علامه حداکم ځکه چې هدایت یې تکړه بقره یو سل ته پنځوس علا کله په معنا د معصر راځي وآت المال على حبه ذوي القربى بقرة كدي على حبه ما نفسد ما حبه وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم على ظلمهم سمعنا ما ظلمهم على كلب ما ند من سمرازي الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون التعالى فما نصد من صده او کله علا په معنا د باسم راځي حقیق علا الله اقول على الله الا الحق انت على الله ما نصد بالله علا کله زائد مرازي دلته دې مقام کې علا د استعلاء د پاره دی وګور الله عجیب کار وکړه قران کې الله د هدایت سره علا ذکر کوي او د گمراهۍ سره الله پی ذکر کوي قرآن کشتا دیکھنا وَإِنَّ او اِيَّاكُمْ لَعَلَى هُدًا قُرَى هدایت سے سوئے وعلا او دلغد گمرائی بارکی او فی دلال مبین وجد آل چکی لاندی والی لرازی ضربیت دیکھنا لو خیلان دی او علا کی استعلا دا نو هدایت سڑے برخی جی گمرائی لاندی غرزی ہم دا قواج آل چی اللہ هدایت سعلا ہوئی ادو گمراهی سسوی پی وی او گور اللہ وی من ربهم دی جمله که عجیب فائده دا هدایت دی او دا هدایت گوره من ربهم دا رب دا طرف نده اللہ رب العالمین هدایت کرده ری و دا هدایت بی دا رب دا خوانه ده نو هدایت خواستیم دا اللہ دا خوانه ای یک نی نو دا من ربهم ولی ویلی علماء ویدائی دیر تاکید و دیر احتمام وکو کلا کلا بی دین خلقم زان تا دا هدایت والا وی اسیر الدین بحری اکوپری کتاب چیری کلی هدایت الحکمت دی مدرسو کی ویل کی گی اغیر ام دا هدایت نمی خوا هدایت خونه دی گمرائی دا علا هدم هدایت اغا هدایت دی گورا من ربهم دیکھ عظمت دشان دے ہدایت دے تیسیر الرحمن کی لقمان سلفی سے ہوئی وید دی ہدایت نمراد اگر نور و بصیرت دے ایمان دے اللہ دی متقین اللہ یورنا و بصیرت دے ایمان ورکی و اولائک هم المفلحون دا لفظی بیرا مات کا څه فائدہ ده دی کې علما وی تکرار کې فائدہ ده دا عظمت د شان د مؤمنانو اے مؤمنه هدایت دیم لوی دی اے مؤمنه فلاح دیم لوی ده او دا جزای اخروی ده
او دا هم چې دې ته ضمیر فصل وای څه شی ته وای ضمیر فصل وته وای دې جمله کې دوه ترکیب دي یو دا دی چې اولایک مبتدا ده او دا هم ضمیر د فصل دی دا دویمه مبتدا اول مبتهون معرب باللام خبر شو مبتدا سره د خبر نه ده خبر د اولنۍ مبتدا شو مبتدا سره د خبر نه دا خبر د څه شي شو د اولنۍ مبتدا اولایک یو مبتدا او دا هم چې دا دویمه مبتدا اول مبتهون خبر ده هم او دا ټول چې راوالي ده اولایک د پاره څه شي شو خبر شو مبتدا به سره د خبر نه دا عطف شو په مخ کې اولایک علا هو دم باندې نو جزای اخروی ولا په جزای دنیوي عطف کړه او دویم ترکیب دا دی چې هم ضمیر فصل دی صرف منځ کې راوړی شوی دی لا محل له من الاعراب تا ته دا ښودلی دي چې وروسته المبلغون ګورې خبر دی صفت نه دی نو معنی به دا یې اولایک مبتدا او هم ضمیر فصل لا محل له من الاعراب تاکیدا راوړی شوی دی اول مبلغون دا خبر شو مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه مخکې اولایک باندې عطف شو او دې جملې کې یو قسم له تعریض دی په یهودو باندې چې یهودو تاسو نه هدایت شته نه څه پلاح شته دی هدایت او پلاح ټول د اهل ایمان والا سره خبره به ډیره اوږدیږي دلته دې تفسیر کې یو عنوان ما لیکلی دی نیل الفصل بمعرفه ضمیر الفصل ضمیر فصل به پیژنې یو دا دی چې طریقې د ضمیر فصل څه دي دویم دا دی چې فواید د ضمیر فصل څه دي دریم دا دی چې شرایط د ضمیر فصل څه دي خبره اوږدیږي انشاءالله دا به چېرته ویو د خیره سره المفلحون ماده د فلاح قران کې څولېخ کړه تی ذکر ده او مفلحون صیغه د جمع ده او جمع کې کومه جمع ده اسم فاعل ده کنه فلاح نه غسل شوی دی فلاح په لغت کې څه ته وایي الشق والقطع یو شی شلول دی ته څه نوم وایي فلاح وایي الشق والقطع عربی کې یو مشهور مقوله ده وای ان الحديد بالحديد يفلح وسپنه په وسپنه شلي خلک وای کنه وای وسپنه په وسپنه غوسیږي ان الحديد بالحديد يفلح دویما معنا د پلاح ده الفوز والبقاء کامیابیدل او باقی پاتې کېدل دریم معنا د پلاح السحور روجه کې چې دا پښمنه او چربانګي کوي د څه نوم وي پلاح وته وي حدیث کې راغلي حتا کاد یفوتن الفلاح مع رسول الله انت پلاح معنا سر السحور چوته وي سحور چوته وي عرب کې پلاح ستا وي وای الصبر بالمطلوب والنجاة من المرهوب مقصد حاصل ول او د مصیبتونو نه کامیابی دې ته سنو فلاح وای دویم قول دا دی قرطبی د ابن اسحاق نه نقل کړی دی دا مؤمنان المفلحون فلاح ولدی من الذين ادركوا ما طلبوا ونجوا من الشر مما منه حربوا الذين ادركوا ما طلبوا دای چې څه طلب کول نو هغه ته حاصل شو ونجوا من الشر ما حربوا او د کوم شر نه چې دای تختیدل نو دا غي نه دای نجات به میته امام ابن قتيبه وی فلاح ستوي وی الفوز ببقاء لبد چغه میشه سړی کامیاب شي هغه ته سنوم وی فلاح وی دنیا کې هو یو بو وټه وګټي خلک وی یاره پلانې زندہ باد
الله وی و اولائک هم المفلحون مؤمنان زنده باد کامیاب خو ایماندار خلق دی. قرآن کې فلاح اکثر د جنت باره کې راځي. دنیا کې یو ځای د دنیا کامیابۍ ته یو ځای فلاح ویل شوی دی. سوره طه څلور شپېته کې وقد افلح اليوم من استعلا، هلته فلاح څه شی راغلی دی؟ دنیایي فلاح مراد دی. الله دې موږ کامیاب کړي په داسې کامیابۍ چې الله ووایي چې تاسې کامیاب یې وایي. خان قد افلح المؤمنون، اسباب د فلاح څه دي چې انسان پرې کامیاب شي؟ یو الله ته توبه ایستل په شرعي طریقې باندې، دا سبب د کامیابۍ دی. سوره نور یو دېرش کې براشي وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون، ایماندار و الله ته توبه وباسئ چې کامیاب شئ. دویم سبب د رسول الله تابعداري، دا سبب دی د کامیابۍ. سوره اعراف یو سل و پنځوس کې. دریم سبب تقوا، سبب د کامیابۍ دی. بقره یو سل نه اتیا. څلورم سبب صحیح ایمان، قد افلح المؤمنون، مؤمنون ولایات کې. پنځم سبب د ګناهونو نه ځان ساتل، دا سبب د کامیابۍ دی. سوره شمس اعلا کې براشي قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. اسباب د حرمان د فلاح نه، کامیابۍ نه به په څه شي ته دغه کېږي، محرومېږي. ظلم باندې انسان نه کامیابېږي. انه لا یفلح الظالمون، سوره انعام یو ویش کې. ګناهونو باندې سړی نه کامیابېږي. انه لا یفلح المجرمون، یونس ولس کې. کفر باندې سړی نه کامیابېږي. مؤمنون یو سل ولس کې. انه لا یفلح الکافرون، الله باندې دروغ ویل دا سبب د ناکامۍ دی. یونس یو کم ویا کې ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، جادو کول سبب د ناکامۍ دی. یونس واویا کې ولا یفلح الساحرون، مرتد کېدل سبب د ناکام دی. سوره کهف شلم کې ولن تفلحوا اذن ابدا، بیا به چرې کامیاب نشئ. اولئک دغه کسان د دې صفتونو والا اعلی هدن، دوی په هدایت دی پورا من ربهم د طرفه د رب د دینا. واولئک او دغه کسان هم دوی خاص المبدعون، دا ټول کامیابېدونکي دي د الله په هغه غټه کامیابۍ سره. دا درې آیاتونه چې مخکې وویل شو شماره یو الذين يؤمنون بالغيب، دویم والذين يؤمنون بما انزل اليك، او دریم اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. د دې آیاتونو کې قرآني ایماني څه فوائد دي؟ ان شاء الله زمونږ د درس دا به موږ کوشش کوو په دې باندې چې موږ به آیات کې دا ویو چې دې کې ایماني دا خبره ده، دا خبره ده، دا خبره ده. یوه پایده ایمانی خدا ده، ښه صفتونه د مؤمنانو ذکر دي، نو دا صفتونه ځان کې راوله چې ښه مؤمن شي. دویمه پایده اسباب د تقوا، ایمان بالغیب، اقامة الصلاة، انفاق فی سبیل الله، ایمان بالکتب المنزله، ایمان بالآخرت، دا کارونه وکړه چې متقی شي. دریمه فائدہ مومن لدا عقیده او د عمل د دواړو برابر اول پکار دی. دلته ګور عام عقیده ای عمل هم ذکر دی، نو بدنی او مالی هم ذکر دی کنه. د سو پیدې شو درې. سلورمه فائدہ دو قسمه عملونه بیان شوی دی، بلکې درې قسمه، عمل د عقیده، عمل د بدن، او عمل د سشي د مال. پنځمه فائده دی آیاتونو کې د ایمان د شعبونه یو څو شعبې بیان شوې دي،
ایمان بالغیب دا من شعب ایمان دے، اقامت الصلاۃ دام دے، انفاق فی سبیل اللہ دام دے، ایمان بالکتب المنزلہ دام دے، ایمان بالیوم الاخر دام دے. شپگم فائدہ اثبات دا قیمت دے کشتا دے ایتونو کے قیمت را روان دے وبالیوم الاخر هم یوقنون. وما فائدہ ترکیب او زیادت دا ایمانم دے. گورا دادری شینا چی ایمان کی دی چی تصدیق اقرار عمل دے، دی آیاتونو کی تصدیقم ذکر دے او دا ٹولم دینو دلیل دے دے چی ایمان زیتی گی او کمی گی. اتم فائدہ دا دا خکار وکا اللہ بخب دل در کی اولائک علا هدم ربیهم اولائک هم المفلحون. نحم فائدہ ایماندار و متقین اصحاب الہدایت دی. او لسم فائدہ ایماندار و متقین هم دوی کامیاب دی. گورا دنیا کی او آخرت کی کامیاب خلق گوری نو اغام دا خلق دی. دی وجن قرآن دا دوار دا غول ذکر کرو اولائک علی هدم من ربهم دا کسان دی دی دا پورا ہدایت والا دا طرف رب دا دینا او دی دی کامیاب. ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. د دې سينه رستوس هغه دویم جماعت او دویم مدل الله ذکر کوي چې هغه ته کافر ویل کیږي. او د کافر درې قباحتونه کفروا یو سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم دا دعا او لا یومنون دا درې دنیاوی جزای ختم الله علی قلوبهم اخروی جزای ولهم عذاب عظیم. بس عجیب ترتیب دا قرآن دیکھا مخ کے درې قسمه عبادت دا مومن بے دنیاوی اخروی جزا وس درې قسمه کفری عمل دا کافر کفرو یو سواون علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم دا دوا او لا یؤمنون دا درې دنیاوی جزا ختم الله علی قلوبهم اخروی جزا ولهم عذاب عظیم. د دې جملې د مخ کې سره بد څه دی؟ یو طریقه دا ده چې مخ کې مؤمنان او د هغې احوال ذکر شو نو اوس کافرانو د هغې احوال ذکر کوي ځکه و به ضد ها تتبین الاشیاء قرطبی دا وجه لیکلې ده. دویمه وجه دا ده مخکې اسباب د نجات و د عذاب الهی نه الله د عذاب او د قهر نه بچ